الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قل فأتوا بكتاب من عند الله وأهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. سورة القصص دوئی سیر ہے. اول ایسا آیت 43 پوری وا پدی کی تفصیلی حالت د موسی علیہ السلام ذکر کولو د پارا د تسلی د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دویم ایسا بیاد آیت 44 نوا سلو سلیختمنا تراخیر پوری دیکھے اس بات د نبوت کئی اور بیان د مقاصد و ارباؤں اس بات و توحید اس بات رسالت صداقت الکتاب و ایمان بالآخرت اور سپکاوے د دنیا ذکر کئی اور پدیبانی بیا واقعہ د قارون ذکر کئی کہ قارون مال و تعالی ورکڑے ہو مالدار ہو مال و اثر ہو اداغت سے نظریہ بر شانتی ہوا کلچ قوم وتوئی کہ وآسن کما آسن اللہ الیک احسان کہو مخلوق سرا لگتا سر چی اللہ احسان کرے ولا تبغی الفساد فی الارض اور پزمک کے فساد ملٹوا. نو قارون تا پا جواب کوئی انما اوتیتو علی علم عندی ما سر چرا مال دے ما تاسو نه را کړی شوی ما سره علم دے ما سره هنر دے بیدین خلق اوسم دغه خبره کوي فلانے وہ سیلف میڈ دے زو سیلف میڈ ما محنتوں کو اودار سمیو گٹل دا خبر قارون کړي وا. دوی میں ایسا دا 44 نمبر آیت نہ شروع ہوا. اول اس بات د نبوتوں کو نبی علیہ السلام بیا د انسان د اعمال او تذکرہ کا دل دنیا کی تکلیف ملاوی کی مومنان ہوتا زید عمل د وجنا یا نور خلق ته ملاوی کی زید عمل د وجنا بیا داغی علاج و خولو اولی زجر ورکو اتصل اختمیات کی بیا یو کم 50 آیات کې
داغه علاج کوي نننی سبق کې او ترغیب ورکوي قران کریم ته قل فاتوا بکتاب من عند الله قل واته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فاتوا وسرات لوکئی بکتاب من عند الله وکتاب د طرف د الله نو هو انو چاندر پیدر باندې منهما دې دوړو نو فاتوا منهما دې دوړو نا مخکې د تورات ذکر وکړو ورپسې بیا د قران قل فاتوا بکتاب من عند الله واترات لوکئی ویو کتاب باندې د طرف د الله نو وانو چاډر پیدا باندې منهما دې دوړو نو اتبعو زما تابعداریو کما ددا دې کتابو ان کنتم صادقین کجرتا سرشتین ان کنتم صادقین کجرتا سرشتین کترشتینه ځکه نبی اسلام باندې به اعتراضونه کول او قران باندې به اعتراضونه کول اعتراضونه دا د انسان یو فطرت ته ټولو نه آسان کار دا اعتراض دی دا تنقید دی د ټولو نه ګران کار خپل اصلاح ده د ټولو نه آسان کار په بل اعتراض دی اعتراضونه دا په الله باندې کول علام تنا نو خلاص د اعتراضونو نه سورہ بقرہ کې یو سل پارسم آیات کې په الله اعتراض کوي وقالوا اتخذ الله ولدا ويل مشركانو نیولد الله ولدا نائبا دالا نائبان دی وی الله نائب نیولد وقالوا اتخذ الله ولدا او البدی نیولد الله نائبا دانگی پر نبی علیہ السلام باندې به اعتراض کولو او نبی علیہ السلام تبا آتا بے چی تو پیغمبر نہیں لست مرسلو تو پیغمبر نہیں نبی علیہ السلام تبا تو پیغمبر نہیں اللہ تینا اعتراضون نو خلاص پیغمبر دا اعتراضون نو خلاص نو کتابان اعتراضو کی نخبکی گما او اعتراض بدر باندې الکه چې ته قران بیانې چې قران نه بیانې به اعتراض نشتا نبی اسلام چې کله قران وایلا شروع نه وا نو صادق او امین ورته وي دا ډېر رښتینی پیغمبر دی رښتینی سره دی چې کله قران رانو قران بیانول شروع کو بیا ته انه لمجنون دا پیغمبر لیونه شو انک لمجنون تو لیونه بیا وته لیونه وی اوسم چې دا قران مقصد او مطلب بیانې ویدا لیونه دی او که مقصد نه بیانې په ناظر باندې وی اعتراض نشتا که حفظ کې اعتراض نشتا کله کو نه روپے پیرا غونډه اعتراض نشتا چې کله وته دا وې عقیده په سما کا شرک مکوا بدعت مکوا رسم رواج مکوا غلط شریعت کے خلاف جن نبی علیہ السلام په طریقې تیر کا د الله د حکمونو مطابق تیر کا ګدا وضاحت قرآن او سنت نو ورته کې بیا دي دشمن دی نو دی خپلم قرآن باندې نه کوي او نور خلق په منې کوي نبی علیہ السلام باندې به اعتراض کولو چې تا یو کتاب او قرآن باندې به اعتراض کولو داغه جوابونه بیا قرآن کړی دي
वो कुरान में एतराज कोलो कि दा ताज़ान न जो करे दा कुरान दा अल्लाह ने जरा ले गए दा एतराज बा नबी अलैहिस्सलाम बे कोलो वही दा ताज़ान न जो करे न अल्लाह तो वही सूरह बकरा की दरिस्तम आयत के वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदू शुहदाअकुम मिन दुनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन वइन कुंतुम कचरियतासु फी रैबिन पशक्के मिम्मा दागिना नज़्ज़लना चरले गलिमगा अरले गलिमगा कुरान अला अब्दिना बंदा कुल बांधे फातु नुरात लोकई बिसूरत में से वह सूरत बांधे उशानरी कुरान पर दलील के तासम यह सूरत पेश की तासु नबी अलैहिस्सलाम दा जान न मसले की तासुम जान ने उदा से यह सूरत पेश की बदलील की चाहे कि दागा से दलील हुई दांगी सूरह यूनुस के 8:38 के मत हुई यौल समझ पारा सूरह यूनुस 8:38 हम यक़ूलून इफ्तरा क़ुल फ़ातू बिसूरतिम मिस्लिही वदू मन इस्तताअतुम मिन दुनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन हम यक़ूलून इफ्तरा आया वाइदे जो करे दे कुरान नबी अलैहिस्सलाम दा जानना कुल वतफातू वसरत लोकई रोड़े बिसूरतिम मिस्लिही यो सूरत शानरी कुरान वदूना मदद कई मन इस्तताअतुम आचे ताकत की गिनतासो मिन दुनिल्लाहि बेद अल्लाह नौम आचे ताकत की गिनतासो बगैर अल्लाह ना इन कुंतुम सादिकीन कचनी तासरिस्तिनी जातुम द कुरान पशान व दलील की और सूरत पेश काओ दांगी सूरह हूद के 42 आयत के मोतोई 12 पारा सूरह हूद आयत नंबर 13 हम यक़ूलून इफ्तरा क़ुल फ़अतू बिअश्रि सूवरिन मिस्लिही मुफ़्तरयातिन हम यक़ूलून इफ्तरा आया वाइदे जो करे दे कुरान नरो नबी अलैहिस्सलाम दा जानना कुल वाता ए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फातू वसरत लोकई बिअश्रि सूवरिन वलसु सूरतुन मांडे मिस्ली पशांदरी कुरान अरब के लस्टा भरी हुई अरे और टबर तो वही हाँ इज़ा दलील पेश की बियल बियल और हाँ सूरह बकरा के आल तक के वो तो ये सूरत पेश की सूरह यूनुस के वो तो ये सूरत पेश की यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला राहुल ने सही और शरीक ये सूरत हमने से पेश को ले जान जानम ये सूरत ने से पेश को ले क़ुल फ़ातू बिअश्रि सूवरिन मिस्लिही वयरातों के पलसु सूरतुन मानने शानदार कुरान पर दलील के मुफ़्तरयातिन जानना जोड़ से वदू और मदद कई मन इस्तताअतुम मिन दुनिल्लाहि आसुक चिरा मदद कोई तासु बैद अल्लाह नो इन कुंतुम सादिकीन कचरे तासरिस्तिनी दांगी सूरह स्वाफात के दृष्टों इस पार के सूरह स्वाफात आयत 157 की हुई फ़ातू बिकिताबिकुम इन कुंतुम सादिकीन
چې تاسو قرآن باندې اعتراضونه کوئ نفاتو بکتابکم راتلو کوي په کتاب تاسو باندې تاسو سره کوم کتاب دی تاسو قرآن نه منئ او بل کتاب راخلی نفاتو بکتابکم راتلو کوي په کتاب تاسو باندې اوخی تاسو سره کوم کتاب دی ان کنتم صادقین کچر تاسو رښتینی تاسو رښتیا وایئ نو دا پیش کا قرآن نو قرآن پسان یو صورت په دلیل کې پیش کا دارنګي سورہ عنکبوت کې آیت 51 کې وایي چې دا قرآن تاسو له کافی نه دی اولم یکفیم انه انزلنا لك الكتاب یتلا علیکم اولم یکفی ما کافین دیلنو انا انزلنا یقینا من علیک الكتاب کتابانی قرآن یتلا علیکم لسیکی یتلا علیم لسیکی کی پدیبانی ان فی ذالک لرحمتا یقینا پدی کی خامخا رحمت و ذکر لقوم یؤمنون او پند و نصیحت پر قوم مومنانو نو قرآن رین بل کتاب سره لیکن قرآن تا کافی نه دی گوتوی چیز بیان کوما نو بیان قرآن نو که کنا قرآن اللہ را لگل دی دا بیان دا پارا سورہ آل عمران سلورم سپارہ آیت 138 هذا بیان للناس وهدى وموعظة للمتقین هذا بیان للناس دا قرآن کریم دا بیان کتاب دی للناس پارا دا خلقو هذا کی اشارہ قرآن ترا جوہر قرآن ذکر کئی هذا کی اشارہ قرآن ترا تفسیر ماجدی ذکر کئی هذا کی اشارہ قرآن ترا تفسیر مدارک ذکر کئی دید هذا اشارہ قرآن ترا هذا بیان للناس کتویز بیان کم دا دینو خلقو تا نو هذا بیان للناس دا قرآن کریمو دا بیان کتاب دے للناس پارنا خلقو وعد و موعظۃ للمتقین آئے تو نصیحت پر پرہیزگارانو دانگی سورہ ابراہیم دیالسم سپارہ آخری 250 آیات کی ہوئی هذا بلاغ للناس دا قرآن کریم دا تبلیغ کتاب دی للناس دا پارنا خلقو کتویز تبلیغ کماؤ نا اللہوی دا قرآن تبلیغو کاؤ دا تبلیغ کتاب دی هذا بلاغ للناس دا قرآن کریم دا رسولو کتاب دی للناس خلقو تا دا قرآن ارسو هذا بلاغ للناس دا قرآن کریم دا رسول کتاب دے للناس خلقو تا ولینظروا به او دیرا پانا چو یرو لشی خلقو پری قرآن ماندے ولیعالمو او دیرا پانا چی پوشی دے انما یقینا هو الہ واحد داو اللہ حاجت روا یکیو دے الہ یو دے حاجت روا یکیو دے ولی الذکرو اور دیرا پانا چی پنو اخلی اولو الالباب خاندان اقلنو دیرا پانا چی پنو اخلی اقل منو نا لوی دا قرآن دا تا کافی نرے چتنور کتابونو پسے کردی اولم یکفیم
انا انزلنا علیک الکتاب آیا کافی نه دی لرو یقینا را لګلې قرآن مونږ را لګلې کتاب قرآن مونږ را لګلې دی نو آیا دا قرآن دا درته کافی نه دی دا تعالی کافی نه دی چې تنور کتابونو پسې ګرځي او لم یکفیم آیا کافی نه دی لرو دا قرآن انا انزلنا علیک الکتاب یقینا مرا لګلې دا باندې کتاب دلته سورہ قصص کې وایي تاسو اعتراضونه کوي په قرآن نو قل فاتو وتراتلو کوي بکتاب من عند الله ويو کتاب باندې د طرف د الله نو وانا چا ډېر پیدا باندې منهما د دې دوړو نو اتبعه زبتا بيداريو کماندنو زبا اومن مندلنو اتبعه زبتا بيداريو کماندنو ګره قرآن نه بغیر مونږ بل کتاب ما ته خولو اتبعه د اسلام د عقیده او د عمل او چې الله را لګلې نو اتبعه زبتا بيداريو کما زبتا بيداريو کما ددو زبو من مدنو ان کنتم صادقین کجر تاسرستنین ان کنتم صادقین کجر تاسرستنین کترستنین چیزا اللہ رضا کوماو دا اللہ کتاب بیان کاؤ دا قرآن بیانو کاؤ دا قرآن دعوت ورکاؤ نبی علیہ السلام تعالی وی امت دی اوایا سوری یوسف یا لسم اسپارہ یوسلات میاد کی قل حاجی سبیلی ادو الاللہ علا مسنت انا ومن اتمانی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین قل حاجی سبیلی ویا پیغمبر علیہ السلام حاجی سبیلی دا قرآن زمانانو دا قرآن زمانانو ادو الاللہ زرا بلما خلق یہ کتاب دا اللہ تا زرا بلما خلقو توحید دا اللہ تا کتاب دا اللہ تا علا مسنتن انا فاقل من دائبان مزو ومن اتبانی اسو کتاب دادی زمو وسبحان اللہ پاک دے اللہ دے شریک نو دے صدار نو دے برخدار نو پاک دے اللہ وسبحان اللہ پاک دے اللہ دے نائب نو دے شریک نو دے برخدار نو تعالی نائبان نشتا او بیا نبی علیہ السلام تعالی وی وما انا من المشرکین او نیمازو دا مشرکانو نو وما انا من المشرکین او نیمازو دا مشرکانو نو دا مشرکان ملگری نیماو نالا وی ضرور یو کتاب دا قرآن پشان قل اوائیواتاو اے پیغمبر علیہ السلام فاتو پسرات لو کئی بکتاب من عند اللہ پیو کتابانی پیو لکبانی بیدا اللہ نو ہوا احداو چاڑیر پیدایت بانی منہما دی دوارو نو اتبعون زبے امنما دلرو زبتا بیداریو کمانددو ان کنتم صادقین کچرتا سرستین دنیا کی نندی زیاد ظلم قرآن سرکی قرآن تلاوتون استا شرک نہ ختمی لکه پوئی گی پینا
قرآن تلاوتنا او حفظ تا عقیدہ کې د توحید انقلاب نشتا دغه چې پويږي پنا کلمه خوئی خو انقلاب قرآن خوئی ځان په نه پوي صرف پیسې په ګټي دنیا په ګټي بیزان پوي کا بل په پوي کا تبیا وګورا دا څنګه انقلاب راولي اتبعو تابعداري وکم زاد دې کتابو ان کنتم صادقین کچره تاسو رښتینی قل واتو اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فاتو واسرات لون کئ کتاب من عند الله ويولک باندې کتاب یو کتاب باندې طرف دا الله نو وانا چاډر پیدا باندې منهما دې دوړو نو اتبعو نبتا مداریو کماندو داو ان کنتم صادقین کچر تاثریشتین زا اوخی ماتا کتابو بغینا قرآن نو نبی علیہ السلام تعالی وی اقرأ قولو لو دالا کتابو نبی علیہ السلام امت تعالی وی فقرأوا ما تيسر من القرآن سورہ مزمل یوکم دیشم اس پارا سورہ مزمل سلم آیات وقرأوا ما تيسر من القرآن للیا چیسان وید قرآن نو للیا چیسان وید قرآن نو قرآن اولولا قرآن اولولا فقرأوا ما تيسر من فقرأوا واسئلوا لي فقرأوا ما تيسر فقرأوا واسئلوا لي آسان وید القرآن نو فقرأوا ما تيسر من القرآن للي آسان وید القرآن نو فقرأوا ما تيسر منه للي آسان وید دینو اهل عربو ایو په قرآن باندې پویدل چې دای جب عربي وا عربی کې قرآن ناغله دی او د بل جبه والو خبرې باندې پويږي دا با زدکه یا با غجب زدکه یا پدی پويږي او یا پدی باندې ډایرک ځان پوي قرآن بل کتاب نشتا چې بل کتاب زراوالم تیرا والی بل راوالی د دې امت لپاره الله قران کریم را لګلې دي قل واتو اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فاتو پسرات لو کئ کتاب من عند الله ویو لیک باندې ویو کتاب باندې طرف دا الله نو بل یو کتابو خی قل فاتو ویرات لو کئی بکتاب من عند اللہ ویو کتاب باننی طرف دا اللہ نو وآنو چاڑیر پیدایت باننی منہما دی دوارو نو اتبعو زبا تابداریو کمان ددو زبا امنم دلرو ان کنتم صادقین کچر تاثر استنین بل کتاب دا قرآن پسان نشتا ویوتو رات لو کئی یو دلسو کتابانی بغیر دنی قرآن نو زبا تابداریو کمان ددو کتابو ان کنتم صادقین کچر تاثر استنین واخر دعوانا الحمدللہ